نبي آخر زمان راش وور لك بيان د تور زلفو وړل سنبا د نبي آخر زمان د تور زلفو بلال او خړل سنبا د دا غنا چی شو کلب دیوال دا تور زلپو ای بلالا او خوڑل سی نباد دا غنا چی شو کلب دیوال دا تور زلپو یک موسیٰ رازدار درب کو ہی دور دے دے خاون بلا مکان دا تور زلپو پاک رسول می پمیمبر دکی نولے چی صفت کو حسان د تور زلفو زان کچھ کری دسنگ ولی زان کچھ کری دسنگ ولی تد داس خادمان د تور زلپو پاک رسول می په منبر د کین ولې د حضور زنګو جبريل د زنګ ولي شته د داس خادمه د تور زلفو نزارې د جنتونو پکې ښکاری په هر ول شاخو باندې د تور زلفو هیڅ پروا په جنت او دوزخ نه وا خلق ویدی عشقان د تور زلپو هیڅ پروا په جنت نه په دوزخ وا خلق ویدی عشقان د تور زلپو جوان دے چمی بیار تیری گی دہسن زان اللہ دغ ارمان دے چمی ولد جانان دتو